دغه 20 میلیونه کاله زړه ونه دومره پخوانۍ ده چې کیدای سي لومړنۍ انسانانو یې تر سیوري لاندې لوبې کړې وي. دغه ونه د مدیترانې ختیځ ټاپو کې هغه مهال رابرسېره سوه چې د لویې لارې د جوړولو لپاره یې ځمکه کیندله. دا ځکه ډېره ځانګړې ده چې د ونې څانګې لا هم په تنې پورې نښتې وې. په دې هم مهمه ده چې تر اوسه مو داسې ونه په ځنګله کې نه وه موندلې، تر کومه ځایه چې موږ خبر یو د نړۍ په هیڅ ګوټ کې نه ده موندل شوې. دا 9 متره اوږده خزانه چې ډېر معلومات یې له ځانه سره ساتلي د اورشیندي په ایرو کې خوندي سوې وه. دغه ټاپو د اورشیندي په خټین اور پوښلی و. په دغه ساتل سوي ځنګله کې لا هم ډېر نور رازونه سته چې سپړل کېږي به. هره تنه، څانګه، ریښه یا هډوکي چې موندل کېږي کولی سي زموږ سره د میلیونونو کلونو وړاندې ژوند په اړه معلومات راکړي. دا د حیواناتو او نباتاتو نیمه استوایی چاپیریالي سیستم دی. عمر ته په کتو داسې ښکاري چې ډېر ښه ساتل سوی. اوس به دغه ټول فوسیلونه همدلته وي، ځکه ساینس پوهان غواړي په همدې چاپیریال کې یې خپلو ریښو ته نږدې وساتي.